کدا سبا د لسو بجو پورې دوی را نلو موږ به بیا دا درنه سبا د ای پی ای کور مخې ته کوو موږ به دېنه ټول پاسېږو او د ای پی ای او د ایم این ای او د دې سنېټو کور مخې ته به موږ ناستي. کم جوړ شوی دی دا مله کنټری چې کم جوړ شوی دی په دې باندې اولنی حق زمونږ د درګې د تحصیل دی. په دې کې که کوم مزدوران دی که کلاس فور دی که انجینیر دی که اولسیر دی که هر یو کس دی هغه به د دې علاقې وه په دې کې به نوکري کوي. دا حق نه دی حاصل په علاقې ده چې د بل در د مردان نه راځي او د پېښور نه راځي او دلته نوکري کوي. نه اول حق دا دی چې د دې علاقې حق دی په دې باندې نه نوکري زمونږ چې کوم ایم پی ای دی زمون چې کوم ایم این ای دی زمون چې کوم سینیټر دی زمون چې کوم ای سی دی د دې علاقې چې کوم ذمهوار دی هغه به سبا لس بجې دې ته راځي دلته به راځي مذاکرات کوي. موږ په دې باندې نشو کېناستلی چې موږ به نن هم دلته ناست یو د اوبو شرا ته به ناست یو او سبا به هم ناست یو او سبا بل ورځ به هم ناست یو. سبا به هغوی دلته راځي دلته به موږ سره مذاکرات کوي دلته به موږ سره فیصله کوي د دې عوامو په مخ کې او د هغې نه پس موږ دا درنه خورو. که دا سبا د لسو بجو پورې دوی را نلو موږ به بیا دا درنه سبا د ای پی ای کور مخې ته کوو موږ به دېنه ټول پاسېږو او د ای پی ای او د ایم این ای او د دې سنېټو کور مخې ته به موږ ناست یو. که دغه شان ته موږ غلي شو او د خپل اواز هم غلی کړو نو دا نمبر په نمبر دي چې تیارېږي د دې نه پس اوس یو داسې یو حالت را روان دی څه چې د مشرف په وخت کې وو اوس به د قتلونه شروع کېږي طالبان به راوځي او د مکې به شروع کېږي اوس هم کوم حالت په کوم ټیک ټاک وو زمونږ د اوږد هېڅ قدم نشته دی که زمونږ سوتر ایم پی ای لاشي یا ایم این ای لاشي هغه د یوسف ای سره دی زمان که کم وزیر اعظم نه لاړ شي هغه ته چې ورسېږي زمان په اور باندې ورسېږي هغه له یو دوه سپېړې ورکړي او وسه کوزو کې کور شي نه دا څوک کوي دا کم خلک دی تر څو به موږ په دې ملکونو کې څه په خپل باندې لکه په جاپان کې ما او جاپان کې ما ډېره زندگی تیره کړه زما تقریبا په 1992 کې ځتلې ما تر اوسه پورې هلته یم څه په ډېر ملکونو کې ګرځېدلې ما کم مې ته چلاړ شو هلته چې زوږیا مې چې پاکستاني مانا کې زموږ خپل کاروبار دی روزګار دی چې کم مې ته لاړ شو هلته موږ ته جمهور جمع پاکستاني ناول موږ ته چلو کې او ته خو د شګر دی تاسو تاسو زړه ته لای ما اتیا زره خلک نشو اتیا زره دا کم د شګر ملګری دی تاسو ما ته وخه وکړه کم یو د شګر نه چاغه و چې دا اتیا زره خلک دی کس ملګری یو سنیټر مشتاق سید چاغه پسې نه کیلا کیه بل وتا سوب نه لیدل یو ابلا پر چترالی سے دے چاوی الدا پیدا کے تاکہ دو کسان ددی دو کسان بلاسا اگر تو سے دے تھا کڑے دے اگر تو سی می تھا کڑے دا چکے چاوی دا خبر اکی بل پکے ماں دا تاسو مو کڑے بل پکے سوب لی دلے دے انا کہ تاسو مختلف بل کو اپنو ور کڑی وچان نه چاره په لبه خبره نه کړي کله هم تاسو راوتی نو موږ تاسو نه راغلي او دلته در سره ولاړ یو ان شاء الله تعالی په بل کاله چې تاسو راوتی وای نظر غلې و چې کله تاسو احتجاج کړي دي جماعت اسلامي او جماعت اسلامي قیادت تاسو را ولاړ و زه تاسو ته بنیادی خبره کوم واقع دادا چې دا پاور 3 دا د صوبایي ګورنمنت پروجیکټ دی دا پیړو در صوبایي حکومت یو محکمه ده دی محکمه به دا پروجیکټ ته قدر تا وای کوي اوس په دې کې له ملازمین او مسائل راپورته په دې کې د لوکل او د نان لوکل مسائل راپورته دا مسله به څوک حل کوي دا به صوبایي حکومت حل کوي صوبایي حکومت کې دا هر چا دی دا مسله حل کول دا غیب فرض دی چې دا حل د صوبایي حکومت نماینده دلته انتیاس یې دلته ایم این ای سره دلته سنیټر شته او دا ټول دی یوې پارټۍ دا دی یوې پارټۍ خلک دا کې په صوبې کې ګورنمنت زه تلکیل په تور دا خبره نه کوم د سیاست په بنیاد باندې نه کوم زه هغه ته مشوره ورکوم چې دا شته چې په بنیادی پرایزو کې شامل دي
اتور از یور شي چې دا غریب خلک پرول د پاسه ناش دي څلور کیلومتر فاصله کې د ام پی ای سی فور دی یاره چې زما په شان غریب سره ام پی ای خداوله ورته نه وستا سره په خاور باندې ناش دي چې تاسو تاسو مسله نه وي حل شوی دې دې نه وستا سره نه پاتې دي ان شاء الله دا ډیر زه ته بین صاحب دا سړی مشر دی دا غدا لا کې خلک هغه په سرو غرمو باندې په روټ باندې ناشتي او دله لا کور کې خوب ورځي دله په اسلام آباد کې په خبر کې دی وخت یې راولې دا څومره بي بي سي د مای د مای نو دې بي بي سي مزمت په کار دي چې موږ تاسو عزت مند امام د دې علاقې 15 کاله نمائندګي کړې ده زما روټ دلته دو پیری د زلي د ناظم په اسد ته خلکو خدمت کړې ده ما ته دلته ډیر دا مخامخ نمائندگان ناست دي د دې یونین کونسل د ناظم په اسم باندې غوښتنې ته خدمت کړې ده او دا مطالبات دا مشکلات چې کله زه ام پی ام اون دلته راغلم خو زه به دلته رالم خلکو سره ما په درنو کې بی حیثیت ام پی ای بی حیثیت د حیثیت دی اکرم خان حیثیت دی دوه ناست دي شمشیر علی الله دې ولا صحت ورکي بشیر دی ټول زمونږ مرګري دلته براله دلته بو سره ناستو او دا هغه پورې بو سره مونږ ناستو چې څو پورې دي مطالباتو هغه هله می عزت مند نه وري نو په دې خفګان نه دی فکر دا د منتخب پورې زب سو کوم ما سره حکومت نشته زما سره وده نشته زه صرف دا کولی شم چې څنګه مورانا صاحب خبرو کړه دا ستاسو یو عینی حق دی دا ستاسو یو بنیادی حق دی که نور څه نشو کولی په دې درنه کې درسره چې څونه ورځې وایې شرکت کولی شو دا لپاټو خبره نه ده چېره بي حیثیت د پاکستان پیپلز پارټۍ زه دفتر اعظم یا مولانا صاحب د بي حیثیت جمعه دا زموږ اجتماعي مسله ده چې کوم جایز مطالبه دي ستاسو جایز حقوق دي په ایمانداری نه دی بیا ته ضرورت شته نه مېمنه ته ضرورت شته ان شاء الله په ایمانداری به سره کوي لیکن مېمنه سه د اسمان نه دی راغوشه ما هم دلته 15 کاله هم په دې صوبه کې په دې علاقه کې خدمت کړې هغه نن چلی زده کې موږ شکر الحمدلله د پلار او د دې کنه دا په دې فیلډ کې را روان په دا په سینې شو موږ هم لږ ډیر تعلق پي کای نه کې ان شاء الله دا تسری ساتي چې دلته به کوم کوي دا کومه مسالې چې کوم دي دا موسا د پاتا سي افشار ته نيزم بیا دا لږه ما ورور دي زما پاتې نه نه وزر ته ایمانی خبره کوم دا زینه زینه ما د دې مخ کې مېلې وي دا زینه زینه خبره په ټلیفون حل کړي د احتجاج خبره به نه ورته چونکی زما خو خبره زینه ادمنستریشن څخه پاتې شوی چې به حکومت کې نه پاتې شوی په لږه دغه دغه باندې پاتې شوی خو موږ همیشه د کوم ځکه چې کوم مزدور دی کوم کسان دی هغه ته چا چې حقوق صرف کیږي موږ همیشه دغه اواز کټ کړی کړی هغه موږ په خدمت یو کړو هغه موږ په خدمت یو کړو کول د خپل حکومت د غیر خلاف موږ چې څنګه وایي سار مدد ته راغلو په دې ګرمه کې څومره خولې چې زمونږ نه دی پی ام دې ته کډارانه وستي سار له دې څومره خولې د دې نو باسه ان شاء الله څنګه زموږه غریبانه نه چې ولا څومره به چې ورو ادا به پریدونه دا غره و زمونږ د پاره د شرم مقام دی ان شاء الله کو اور نه مونږ خبرې ته قشام به ولاړ وسنګ پسنګ څنګه باندې د پولیس پنګیر مشران نه غلي ته قشام پنګیر مشران زمونږ سره زمونږ سره د غریبانه نو دوای نو موږ هیڅ څوک نشي ګورې منی کوي چې دې مزدوران هزار مالې دې لاسپور هزار مالے دا کوم چې خاګان شو تاسو رو کاو کړی دي دا کوم 15 کسان چې لوکل دي تاسو کوچی دي هغه استی دي او لوزرم روان کړی دي تاسو لم نور پن کی کونه شو نوم اخر کی مجبور شو دا د یو کس مسله نه نه دا د دې ټول اولس مسله نه او د دې ټول پروجیکټ د ایمپلای مسله نه څوک وایي موږ اوس کابینه کې نو چې څونه ممبران دي چې څونه زموږ د پاور هاوس د یونین مرګري دي کابینه غړي دي دا ټول بکینو یو متفقہ فیصله وکړه